ګران ملګرو یو خواته سګورې روجه ده او خلک بازارونو ته روځي سوداګانو له نو بل خوا دوکانداران تجاوزات کوي نو برای مهرباني تاسو تجاوزات مه کوئ ټیمې والا لګیا دي خپل اپریشن شروع کړ دي خو زه تاسو ته ریکوست کوم د ټیم ای سره تعاون وکئ او تجاوزات مه جوړوئ د خپل دوکانونو کې دننه سوداګانې ږدي کایندلي یو خوا روجه ده بل خوا خلکو ته تکلیف وي نو زه به ستاسو ډېر مشکور یم ټول دوکاندارانو ته ریکوست کوم د تحصیل دوکاندارانو ته چې سوداګانې خپل لیمټ کې ږدي او خپل ځای کې سودا ږدي په سړک باندې سوداګانې مې ږدي په دې روژه کې دا ټیم ای والا لګیا دا اپریشن کوي نو دا سوداګانې راټولې نو کایندلي د دې سره تعاون وکئ بھرپور تعاون او د ټیم ای د اهلکارانو سره چې تاسو د سوداګانې د دوکانونو بهر مې ږدي دا یوازې د ټیم ای ذمېداري نه ده چا به راځي او روزانه به تاسو نه سودا اوچتئ او بیا به تاسو د چاپه شپارس پانځې او ریکوست یې به کوئ او هغه به تاسو سوداګانې له واپس بدله درکوي نو ګرانو ملګرو کایندلي روژه کې ډېر زیات خیال وساتئ او د ټیم ای د اهلکارانو سره د ټرافیک د پولیس سره تعاون وکئ روژه د ازبرګه میاشت ده نو کایندلي دا لږ ډېر محتاط اوسېږي خپل دوکاندارانو وروڼو ته خواست کوم چې سوداګانې تجاوزات مه جوړوئ چې خلکو ته په ټرافیک کې روانګۍ کې تکلیف نه وي چېرته چې اوسئ خاد او باد او خوشحاله اوسئ یو جهان مننه.